چرتچی ترخګری خیبر پختونخوا او په خصوصي توګه فاټا ته سخت زیان رسولې دي. هلته د ترخګری په جنگ کې هم قبایل او بشمیر قربانی ورکړي دي. د ترخګری په دغه جنگ کې په لکونو قبایل به کور شوی دي. اوس قبایل خپل کورونو ته واپس شوی دي. ولې د دوی کورونه او کاروبارونه هم هغه شان روان پراته دي. د خپل قبایلو د ستونزو د حل لپاره د فاټا پارلماني غړو هم په اسمبلی کې आवाज اوچت کړي دي. حکومت نه غوښتنه کړې ده چې د قبایلو په حال دې رحم وکړي شي. اوس بیا میاشت وکې به د جمعې هغلته هغه راشي، اثرات راشي، نو چې هغې نه مخکې دوی لاړ نه شي او خپل ځکه چې کورونه خو ټول هلته روان شوي دي، روان جار دي، هغوی به خپل کور جوړوي، خپل هر څه به هغه کوي، نو هغې کې به هم وخت لګي. نو بهرحال دا که اوس نه دا ونشي نو بیا خو جمعې کې هغه شانتې کار نه کیږي. دوی د قبایلو د حالاتو نه خبر نه دي، نو د ضرب عذب سره چې د قبایلو نه څومره کومه د قربانۍ ضرورت هغه قبایلو وکړه، لیکن چې قبایلو سره کومه وعده شوې ایوه پرانه کړله. او اوس د موږ حال دا دی، هلته د فاټه چې د موږ آی ډی پیز واپس روان دي، کورونا یې وران دي، د حکومت د طرفه نه دوی ته یو ټینټ هم میلاوېده نه میلاوېږي. پیسې د دوکاندار له یا د کور والا له مکان والا له خپلې پیسې ورکړي چې څه دی مقرره دي، په هغې به هغې خپل د خپلې تبې کور جوړ کړي. خدا نه ده که نه چې دا به کله جوړیږي او کله به کېږي، او دې ته به په لار کې نور کمیشنونه او نورې پیسې به د دې نه اخیستلی راخیستلی شي. بیوروکریسي په کې انوال شي، نو چې د میاشتې کار په کال کې کېږي. دا کم مونږ نن چې کال اټینشن راوستلی دی، د دغه وجه دا ده چې دا کم کار دی چې عوامو له ډایرکټ پیمنټ ورکړی شي او عوام په خپله بدکاري وکړي، نو د کال کار به په میاشتو کې وشي او د درو کالو کار به په درو میاشتو کې خلاص شي. حکومت د جنګ ځپلې قبایلي سیمې لپاره د 100 ارب روپو د بحالۍ پیکیج اعلان خو کړی دی، خو ولې د بحالۍ د کار رفتار تیزول د قبایلو غوښتنه ده. د ترخګرۍ خلاف جنگ کې د قبایلو قربانۍ د چانه پټې نه دي، ولې اوس دوی غوښتنې کوي چې دوی سره شوي وعدو باندې دی عمل درآمد وشي. کیمرامین عمر شہزاد سرا، زاہد اللہ خان، مشرق ٹی وی، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد.